سلامونه دوستانو، زما نوم قادر شاه حمدي دی. دا ډابي فوټوشاپ سي سي 2019 پښتو کورس 19 ویډیو ته مو راغلاست یم دوستانو. په تیرا 13 ویډیو کې موږ پر پیج سلیکشن ټول، دا رنګ ډایرکټ سلیکشن ټول، شیپس مو ویل دوستانو، پر دې ټول مو کار وکړي. دا رنګ هین ټول، روټیټ ویو، زوم ان زوم اوت، دې ټول مو کار وکړي دوستانو. نن راځو په دې ځای کې دا پات ټول باکس باندې خلاص کو. ایډیټ ټول بار دوستانو دا آپشن په دې ځای کې تاسو کولای شئ چې خپل ټول بار یا خپل دا ټول باکس شیش کې ایډیټ کوي. وقت په دې آپشن کلیک ولګوي، اوس تاسو وګورئ موف ټول دی. مثلا زه ورته وایم چې موف ټول دی لاندې یا د لوړ وي، یا مثلا ګورئ دلته خپل تغیرات راځي. تاسو ورته ګورئ، مثلا زه غواړم دا سلیکشنونه ټول شیش کم سر ته کم، زه راځم په قتل ته کلیک کوم. ګورئ بیا به سلیکشنونه چې شیش سر ته به راسي. مثلا زه غواړم چې بیرته ریسټور کم، ریسټور ډیفالټس کلیک کړي، دی بیرته ریسټوریږي. یا هم غواړم چې د یو آپشن شارټ کټ چینج کم. مثلا اوس د موف ټول شارټ کټ چې دی وی ده، که زه چیرې په عادي حالت کې یو بل ځای ولاړ یم او وی کلیک کم، دی اوتومات چیرې راځي؟ موف ټول ته راځي. اوس زه غواړم چې دا چیش کم بدل کم، دغه د پاره راځم ایډیټ ټول بار، په دې ځای کې راځم. دلته مثلا زه ورته وایم چې دا آی کم. اوکې ډن. اوس که زه چیرې بل ځای ولاړ یم، آی کلیک کم، بیا به دی راځي چیرې؟ موف ټول ته. نو کولی شئ شارټ کټونه هم دلته ایډیټ کړئ. په دې ځای چې کله کلیک ولګوئ، بیا راسته کلیک، وروسته ایډیټ ټول بار. نو راځم په دې ځای کې بیرته به دا چې کوم وی کوم، دا به ټول بیرته سم شي. په دې ځای کې ریسټور ډیفالټس کې چیرې ته سره غلط سو، یا غواړي بیرته د کمپنی شکل کې، نو ریسټور ډیفالټ کلیک کړئ. کلیر ټول، ټول ټول کلیر ای سیو پرسیټ. مثلا تاسو یو رقم په خپل خوښه جوړ کړئ، هغه سیو سیو وی سبتوي سی کولای شئ دلته سافت کړئ خپل ځان سره، بیا کولای شئ بل ځای چې کې استفاده کړئ. دا ټول بار دي دوستانو. او بل هم په دې ځای کې دا کلرز دي دوستانو، یو فور ګراوند کلر دی، بل بیک ګراوند کلر دی. فور ګراوند کلر عمومي دوستانو د ټیکست د پاره کارول کیږي، د ټیکست د رنگ د پاره، د رنگ د برش د پاره، او بل د پینټ وکړ چې موږ یو ساحه ته رنگ ورکو، دغه د پاره موږ فور ګراوند کلر کارولای سو. مثلا موږ فور ګراوند کلر تور دی، نو که زه غواړم یو ساحه ته رنگ ورکم، دی به هغه رنگ کاروي په دا ترتیب سره. خو که چیرې مثلا فور ګراوند کلر زه چې کوم واړوم چینج کړم، بیا به دی وروسته بیرته خپل چې کوم رنگ دی ولاړ دی، هغه به دی کاروي. دغه رنگ برش کې هم موږ کولای سو چې شیشه کو دا استفاده کو. په دې ځای کې برش هم د دغه فور ګراوند کلر کاری، او بل هم دوستانو فور ګراوند کلر چې کاری هغه ټیکست دی. که چیرې دی په هر رنگ کې و فور ګراوند کلر، نو موږ ټیکست خط رنگ و چې سي په هغه رنگ کې سي. خو دلته هم د ټیکست رنگ دلته هم تاثیر لري دوستانو. دا رنگ هم اوس د ټیکست رنگ دی، او هلته فور ګراوند کلر هم دی چې کې کاری. او بل دوستانو په دې ځای کې بل موږ لرو بیک ګراوند کلر. بیک ګراوند کلر بیا عموما د ایریزر د پاره موږ کارولی سو. مثلا اوس ایریزر سره کم دا عکس پاکي، سپین عکس پاکي، ځکه چې فور ګراوند بیک ګراوند کلر چې شتي سپین دی. خو که زه چیرې دا سور کم، بیا به دی رنګ اړوي. ګورې ایریزر هم بیا خپل رنګ اړوي. نو دا فور ګراوند کلر دا مختلف ځایونو کې بیا موږ کار ځینې اخیستلی سو د رنګ د پاره. که چیرې دوستانو دی ګوري اوس دا رنګونه ما سره واړول، مثلا دا مې چیش کوي، دا مې سپین کوي، یا بل سور سو، دا غواړي بیرته عادي حالت ته راولي، نو ډي پرېس کوي په کیبورډ کې، ډي بټن کلیک کوي، دی بیرته عادي حالت ته راځي. او که چیرې مثلا د خبرې دا تاسې تور کوي دا رنګ، او دا بل مو سپین کوي یا مو بل رنګ کوي، بیرته غواړي چې دا دوه سره واړوي. خو دلته دا دلته هم آپشن لري، دا هم کلیک کولای سي. او بل په کیبورډ کې شارټ کټ لري ایکس، ایکس چې کله کلیک کوي، دی بیرته چیش کېږي، عادي حالت ته راځي. او بل هم دوستانو په دې ځای کې موږ لرو ماسک دی، کویک ماسک موډ دی. دا د دې لپاره کارول کیږي دوستانو، فاست سلیکشن دی د برش ته لارې تقریبا. نو زه راځم دا څنګه موږ کارولی سو، زه به دا لارې ایسته کړم. زه راځم دی به کله کلیک کړي دوستانو، تاسو چې کله دی په دې ترتیب سره چې کله کلیک سو، بیا به راسي برش به انتخاب کړي، او راځي په دې ځای کې به داسې یو برش انتخاب کړي چې اوس انتخاب شوی دی. زه به دا اندازه یو څه ور ډېره کړم. اوس راځو غواړو چې یو ساحه سلیکټ کړو. نو د سلیکشن لپاره دا ډېر شکار کوي. زه راځم په دې ځای کې دا ساحه چې کوم په دا رقم سلیکټوم. تاسو وګورئ دا دغه ورشتان ما ټول سلیکټ کړله. نو وروسته راځئ دی به ایسته کړئ،
ګوري او سلیکشن موږ ته جوړ کړي. خو پات نور سه هم ما سره سلیکټ کړل. داغه د پاره چې موږ هغه ایسته کو راځي سلیکټ ته او دلته به انورس کلیک کړي. شفټ کنټرول آی چې شتي شارټ کټ دی. اوس یوازې ورېښتان موږ سره چې شي سپل سلیکټ سول. نو زه راځم د دې لپاره اوس موږ کولی شو د دې رنګ هم چینج کړو. د دې ورېښتانو او دغه رنګ نور سلیکشن هم دی. دا عادي راځم دې ځای کې هیوس انسټریشن ته. ګوري دوستان اوس کولی شئ چې دا رنګ چیش کړئ ورته واړوئ. هر رنګ چې ستاسې خوښ وو هغه ورکولی شئ په دا ترتیب سره. یعنی دا تقریبا سلیکشن دپاره کارول کیږي. او بل هم دوستانو چینج سکرین موډ دی، شارټ کټ ایف دی. مثلا اوس په دې ترتیب سره اول سټنډرډ سکرین موډ دی چې دا د اوس حالت کې چې کوم دا سټنډرډ دی. او بل فل سکرین موډ ویت مینیو بار، مینیو وی دی فل سکرین دی. او بل ساده فل سکرین موډ دی چې دا موږ سره عموما هغه وخت موږ کاروو چې یو اکس ډیزاین کو یا یو بل ډیزاین جوړ کو. نو دی موږ فل سکرین ته اړو تر څو وی ګورو چې ډیزاین سم دی نه دی. دغه دپاره موږ دا کارو فل سکرین کله کلیک کړي تاسو وګورئ ټول موږ ته شي یا مینیو وی هغه ځینې ایسته کړله. زه راځم دا به چې کوم سټنډرډ سکرین بیا کوم. ستاسو له توجه نړۍ مننه دوستانو. بله ویډیو کې به د خیره فایل مینیو شروع کړو. د الله په امان.